زه په دې ماتو هیلو څومره جدا ژوند کومه زه په دې ماتو هیلو څومره جدا ژوند کومه زه د بارودو منځ کې للا ژوند کومه نیکه خفه نشي سبا دې اړۍ له نه راځم نیکه خفه نشي سبا دې اړۍ له نه راځم شپه د چا خواله وړمه یعنې سبا ژوند کوم مننه جي نیکه خفه نشي سبا دې اړۍ له نه راځم شپه د چا خواله وړمه یعنې سبا ژوند کوم داودي غږ شپه د غزل د پیانو ماهره داودي غږ شپه د غزل د پیانو ماهره ویلي نن درله په دغه ملا ژوند کوم زه د سهار نه تر سهار یو خراب شوی سړی زه د یو چا په انتظار یو خراب شوی سړی اوس چې توبه کومه وناڅم او سم وناڅم اوس چې توبه کومه وناڅم سم وناڅم زه خو په ډېر استغفار یو خراب شوی سړی سان دې هم وایم او یم په نڅا رنګ اخلمه سان دې هم وایم او یم په نڅا رنګ اخلمه زه د زخمي تقدیر نه جدا رنګ اخلمه دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنګ اخلمه دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کیږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنګ اخلمه او بیا به دې ښکل کړمه که څومره بې درکه کړې ځان زه ګوره کله سم د هوا رنګ اخلمه مننه جي بیا به دې ښکل کړمه که څومره بې درکه کړې ځان زه ګوره کله سم د هوا رنګ اخلمه څو ضعیفې لوپټې دي مسلې تې جوړومه څو ضعیفې لوپټې دي مسلې تې جوړومه که د مخ ګوتې دې راکړې نو تسبیح تې جوړومه څو ضعیفې لوپټې دي مسلې تې جوړومه که د مخ ګوتې دې راکړې نو تسبیح تې جوړومه د مکتب استاذه واوره موسیقاره تا ته وایم خپل بچي به راولمه فرښتې تې جوړومه د مکتب استاذه واوره موسیقاره تا ته وایم خپل بچي به راولمه فرښتې تې جوړومه او هلو ته غزل مومندې ستا بچي زما سره دي هلو ته غزل مومندې ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې دي جوړومه مننه جي هلو ته غزل مومندې ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې دي جوړومه هره چاره په پیسه نه وه خالقه هره چاره په پیسه نه وه خالقه زموږ دا ژبه هم زده نه وه خالقه حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دی پښتنه نه وه خالقه مننه جي حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دی پښتنه نه وه خالقه د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه مننه جي د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه یو لمر مخې و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه وه خالقه مننه جي یو لمر مخې و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه وه خالقه او تاب د سترګو دي پخپله خپل باڼه خوري هواګانې دي د زلفو نه خواږه خوري او د عسکرو منځ کې بم څنګه راتېر شو خطه څه وایي چې دا ولس واښه خوري د عسکرو منځ کې بم څنګه راتېر شو خطه څه وایي چې دا ولس واښه خوري او سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شو
سوچ دې وکړي چې غزل څنګه مولا شم کده ترورۍ دې اوس ځان له مازغو سوچ دې وکړي دا مرګري دغه کوي چې غزل وایي ترورۍ والے غزل وایي مسلمان خسي دا غروستو را سره دی چې دا بیخي تازه شعرونه دي را صدرې چې خلک لګیاو تر سپوږمۍ یې رسایي کوله خلک لګیاو تر سپوږمۍ یې رسایي کوله مونږ ایله د تهمتونو صفایي کوله خلک لګیاو تر سپوږمۍ یې رسایي کوله مونږ ایله د تهمتونو صفایي کوله او هغه سړی چې درانه درانه بوټان درلوده هغه سړی د دماکو دکانداري کوله هغه سړی چې درانه درانه بوټان درلوده هغه سړی د دماکو دکانداري کوله او ستا په بنګړي باندې مې وینې کړو تندې ومنه بیا مې له دغه وینې ځان له سیاهي کوله غزل دی راسه چې سولې ته مې لیکلی و چې جنګ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي جنگ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي سوله دی ناوي شي په مخ دی ورته چک ولګي جنگ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي سوله دی ناوي شي پر مخ دی ورته چک ولګي یاران دی دومره په شدت یو بل ته غاړې وځي چې سای ماته شي او ملا کې هم څک ولګي او تاسو د شوي جنگ تاوان په یو بل واړولو زمونږ هم د ورکورونو دي درک ولګي او زیان خو به هلته وکړې یاره چې مقتول هم ته کړه دې هم د یتیمانو پاټک ولګي او دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې غزله نن دې اتڼ هم په دې سړک ولګي اخیره کې یو غزل دی بس دا به اخریم شي ځان به وینې کړم ځان ګرم را باندې لګي ځان ګرم را باندې لګي نور خو هر څوک محترم را باندې لګي او ډېر په معذرت سره یو شعر دی چې دا هلک دکان ته مراولې خدایا د هندوي زوی مرهم را باندې لګي د هلک دکان ته مراولې خدای د هندوي زوی مرهم را باندې لګي مسلمانه یو سړی داسې رنځور کړم چې 50,000 درهم را باندې لګي را باندې لګي کیفیت دومره نږدې مدروړې د وجود خوشبو دي هم را باندې لګي یو غزل لکه شبنم دی راوریږي یو بنده لکه غنم را باندې لګي مننه جی جزاک الله